سلامونه ونیک کهیلی تاسو ټولو محترم ورونو ته، نو د دې ورور په غم کې خو شریک وو، خو زما له نظره د ده رنګ تور ده. دا هم لږ پنجابي ته سوی، ده سره ډېر پخوا ظلم سوی ده، ځکه خو یې دا نوم هم دغه شی ده. نو په غم دې شریک وو ګرانه، خو ته له جایه ارمونه یې، نو له تا نه به کوم الحالونه پیدا شي چې اوس موږ د ده غم وخورو. دا هم د ایرام لوی الواد. نو راځو خپله خبره ته. وروره ګلبدین حکمتیار اوس ملت پېژندلی ده، ولاکه راشکه اوس قهرمان که. ګلبدین حکمتیار چې پاکستان ته لاړه، دی وایي زه د یو حزب مشرم، د پاکستان له سیاسونو سره دې وکتل سمه ده، د پاکستان له ملي اردو سره دې د هغوی په هغې کې څه لپاره کتل. بیا خو تا د اسلام لپاره ډېر څلوېښت کاله جهاد وکړو، هغې دومره خو به دې کړي وو، دومره خو به دې کړي وو چې ورته ویلي دي وای چې وروره دا نظام دې کوپري ده، دا خو دې هغې که لږ اسلامي که، دا وردګوخاني خو بند یې که، دا مشوره به دې ورکړې وه. تا خو هلته چیغې ویلې لکه ګنده سپی په خپل کونګرو یې د غول کول. وروره افغان حکومت دې موږ دښمن ده، افغان حکومت دې تا دښمن نه ده، هر افغان بچی دې تا دښمن ده. ولې د تا کارونه او د تا کړنې ټولې د وطن په خلاف او د وطن د دښمنانو لپاره دي. ته چې هلته تللې او په افغان ملت دې نیوکې کولې، دومره خو به دې کړي وو چې ورته ویلې دي وایي چې باداره چې په دا سواد کې د پښتني وځورولې او پښتانه دې بندیان کړل، ودې وازل په دې شمالي او جنوبي وزیرستان کې کوټه کې دغه بند که. که ته رښتیا افغان وای، تا خو به دا خبره دا مشوره ورکړې وای. خو تا افغان نه یې بچا، ته خو د هغه زوی یې. په جای دې چې دا شکایتونه دې ور وړي وای او ورته ویلې دې وای چې دا کارونه مه کوئ، صحیح ده ته مې بادار یې، خو ما د اسلام لپاره وروره تقریبا پنځه دېرس کاله کرنل امام حمید ګل ته کونه ورکړې ده. نو دومره خو به دې ورته ویلی سو. وده شمشتور انډی تا ته بلا دیا غلو درو گرزه دی محسن دوڑ خیه واوری افغانانو، چلویخ کالا کیگی چه تروس پوری اول وار ده چه دی افغان ملت چا ملا تڑلی دا غپی ٹیم نه تور راخیسته، نه بم راخیسته، نه وصله راخیسته. صرف دوم را غگی کلی چه ورور دا خلق موزنی، دا دې موږ مټو بازو ده، دا مه وزنی او دا په حکمتیار بده لګېدلې ده. نو اوس سوچ ورته وکئ، په جای دې دې چې ده کومک کړی وای، ده یې غږ بدرګه کړی وای، ده یې تر شا ولاړ وای، دی تر اوسه پورې ولې د پی ټی ایم په باره کې یوه خبر نه کوي؟ څه وجه ده؟ طالب یې ولې نه کوي؟ خو بچی یې ده که نه، الوا دې ده، د پنجاب مزدور ده، دی صرف د خپل وطن پښې وي. اوس پې مرکر دي وای، موږ تیارې نه دي کباړ کړي، اوس پې مرکر دي وای، موږ پلونه نه دي وران کړي. هلته بل لای کې د نظر په نوم یو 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 ځناور ناست و، ته یې راسه بچیه زه چیلنج در کوم، تا ویلې کوچی بې تعلیمه سړی ده، اوس په دې میږو شاته روان یې، راسه دلته کښېنه، که چا در باندې میک بند کړي یا چا کوس کړي زه دې ذمهوار یم. که پښتون یې او له پښتني پیدا یې، راسه راسره وغږېږه چې تا ته زه یو یو ثبوت درکوم. ته د پی ټی ایم د ښځو عکسونه ولګوې، دا په پښتو کې ستا. ته له هغه ښځو د پوښتنې کړې چې د هغه زمن چیرې دي، د هغه مېړونه چیرې، د هغه اولادونه چیرې دي. هغه چې منظور پیدا کړي، د منظور پښې چپوي، هغه په څه حال کې دي؟ هغه راځي خپل غمونه زاړي، هغه راځي تیکه تیکه دي، نهار دي، الوا دي ورته وزلی ده، کور یې وران کړی ده. تی عکس راواخلې په سوشل میډیا کې ولګوې، وایي دا سیکولر دي، تو نالت یې در باندې لا دغسې پښتو سې تیکه یې. بیا وایي محسن دوړ چې ده دا د عیسای کس ته، د عیسای کس چې وایي، خو ګلبدین خو یې بیا ورور و که نه، بیا خو یې په خپل ورور باندې نیوکې نه شوی کولی لکه پکتیاوال. بیا خو یې باید د ګلبدین طرفداري کړې وای.
ګلبدین تا کې دا مرزونه ستا والله سي هم داسې شرمېدلې به یې لکه دا څنګه سي شرمېدلې ده زه د خپلو مبارزونو ته دومره خوشاله یم والله من ورته غټېږم هغه وختونه تللي وه ملته چې په اکاني مدرسه کې به درته پیتوه تا وکړه ټول پاکستان او ټول د موږ زناور به په یوه خبره وو اوس هلته دومره څوک پیدا شوي دي چې هغه وروره که نور نه یو نیخ ور واچوي چې دا پیتوه دې غلطه ده دوی خو دې اوس دغه پیتوه وچلوي که نه هغه بله ورځ ملا یو پیتوه ورکړې او دا ټول مبارزین په لایب راغلو خبره یې په خوله کې ور وچه کړه د سمیع الحق زوی یو دوه خبرې کړې وې شل ملایبونه پرې راغلل وروره وروره په خوله کې یې خبر ور وچه کړه نو مایک د چا خلاص کړه دا مایک بند کړي افغانان راویښ شوي دي افغانان اوس پوه دي افغانانو تعلیمونه کړي دي والله که د نور آباد داسې طرف ته روان ده په لس دولسو داسې مشکلاتو کې اخته ده چې یو خلاصوي بل تر ځي او بل خلاصوي بل تر ځي خوشحاله په دې یم چې تر اوسه پورې موږ له کوم جهه تبا کېدو اوس هغه جای خپله تبا ده اوس جوړیږو ما دا خبر نن شنسب ساکي خیل ته هم وکړه مالې د ما په عمر اول وارې زه محسوسوم چې د موږ وطن د ترقي په طرف روان ده ولې چې له کوم جي به ډزېدو له کوم جي به پیتوې راتلې د هغو خولې وربندو د همدغه مبارزونو وجه ده دغه پي ټي ایم وجه ده پي ټي ون به موږ سره کومک کوي موږ به دوی سره کومک کوو له تاسو اروپایانو نه یو جهان مننه کوم چې د پي ټي ایم لپاره م جلسې وویستې که هغه شیرزاد صاحب وي که کاري صاحب وي وروره که ته خپله خلیلي صاحب یې که بل ورور ده نو زړه له کومې درشکه مننه کوم په دې درشکه کوم چې خپل قیمتي وخت په اروپا کې خلک ولاکه خپل ځان ته خلاصي تاسو د وطن لپاره دا خدمت کوئ نو ځکه دغه خلک اوس له خبره یې څوک نه اوري او نه غږ کوی سي ګلبدینه که ته رښتیا مسلمان وای او تا رښتیا جهاد د الله لپاره کړی وای تا به د نن بادار ته مشوره ورکوله چې باداره په ما د وطن ران که په ما د وطن ټوټه ټوټه که په ما د تیارې ټوټه ټوټه کړې په ما د مزایل ختم کړل او صرف د اسلام په نوم او د تا په ملک کې حرام منډې خلاصه پاتې ده ولې نه کوې موږ ولې وایو چې په پاکستان کې عالمان نشته وجه یې څه شي ده که په پاکستان کې عالم وای دوی به تر اوسه یوه پیتو ورکړې وه چې هرا د منډۍ د بنده سي و علما نشته کې نشته کې که دوی له الله یېرېږي او د الله لپاره یې دا وروره علم کړی دوی به سبا راجګېږي او د دې حکومت په خلاف به پیتو ورکوي چې دا کوپري وته حکومت ته دا کوپري نظام ده او دا کوپري باچا ده چې وروره ښځه یې یهودۍ ده او دی خپله لا په څو مشکلاتو کې بند پاتې ده نو دغه وجه نه موږ وایو چې عوام به هر رقم وي خو علما نشته کې اسلام نشته کې که دوی مسلمانان وي او یا دوی علما لري دوی به سبا پیتوه ورکوي تر اوسه خو یې نه ده ورکړې او ګلبدینه ولا که راشکه هغه په چوکۍ کېناستې څومره وخت به دې پاتې وي ګلبدو که د هغه خبره وای دنیا که ټوله کوس کوس یې د چرګ په نصیب کونه رسېدلې قسم په خدای چې ټوله دنیا با چوکۍ چوکۍ او باچایي سي د تا په نصیب همدغه غلامي رسېدلې والله که بل شی راشته وکړي کوچي ماما تاوان یې کړی تاوان $50,000 دې تښتولي همدغسې به تبا کېږي او د تباهي طرف ته روان یو ډېر خوشحاله یو چې ملت مې راویښ شوی او ملت مې جوابونه وایي نوی نسل مې جوابونه وایي تعلیم یافته بچیان مې جوابونه وایي وروره آینده نسل مې پوه شوی دی اوس مې نسه تبا کولی لکه دا لای پوته سې کېنم او راځي دا نوي تنکي ځوانان او راځي د خپل وطن په مشکلاتو خبره کوي داسې ورته خوشحاله یم قسم په خدای هېڅ اندازه یې نسم کولی اوس یې ولاکه نه د پیتوه وچلېږي او نه د ولاکه مزدوران وچلېږي او نه د ولاکه توتې او پروپاګنډې وچلېږي سوکربورګ د زنده آباد دی هر سړی تلویزیون لري زنده آباد د پي ټي ایم زنده آباد منظور پښتني زنده آباد محسن دوړی زنده آباد علي وزیري کوز مې ورونه دي بر مې مرونه دي
نر غونته به پیوا خبره کوي، نر غونته به نیوکه کوي، نر غونته به جواب وایي. خپل وطن یې ده، خپل کور یې ده، چې دی ونه غږېږي نو ده رقم ته سپی نه ده لکه ګلبدین سپی. د ده رقم ته سپی خو هېڅ حق نه لري چې د ما په وطن وغږېږي. دا د وطن اصلي بچی ده، د وړ دا د وطن اصلي بچی ده، ځکه د وطن په ښو بدو باندې خبر ده، د ملت په حالاتو خبر ده، ځکه غږېږي. په بل چا ولې نیوکه نه کوي؟ ته غلام یې، ته ورته معلوم یې. هغه د جیوچکیو په منځ کې ناسته د تا د وطن غم خوري، او ته مردګاوه په کابل کې خوله نهسې خلاصولی چې دا کوزه پښتونخوا کې په پښتنو څه روان دي. واخر دعوانا الحمدلله.